लेक्चर کې مونږه د third exercise په ټایپ 2 باندې ډسکشن کوو د ریډیکل فارم کې چې کوم اکویشن راشي اوس به دې کې چې زموږ سره بوث ساید ریډیکل راشي نو داسې قسمه کوېسچن مونږ څنګه سالو کوو سیم هغه سټپ په فالو کوئ بوث ساید به سکویر اخلئ دا به زموږ سره ټوټل ایز ا کنسیډر کیږي دا به بی کنسیډر کیږي نو a پلس b هول سکویر به راشي نو په a باندې چې مونږ سکویر واخلو نو دا روټ به ختم شي بیا به b سکویر واخلو روټ به ختم شي دغه 2ab پارت دی بای کې به زنګ سره روټ راځي او دی خو به زنګ سره روټ ختم شي سمپل به کوېسچن راشي نو کله چې زنګ سره لایک زو دا واخلم چې انډر د روټ x ماینس 2 هو دغه a سکویر شو پلس b سکویر انډر د روټ x پلس 7 او پلس 2a دا یو فارم به راشي x ماینس 2 او بل به راشي x پلس 7 دا داسې فارم کې لیکلی دی دلته خو سمپل روټ ختم شوی دی ټرم راغلی دی دا دې سره ختم شو x پلس 2 به راشي دې سره ختم شي x پلس 7 به راشي دا ټرم په ملټیپلیکیشن کې راشي زموږ سره دا موږ فردر سمپلیفای کوو چې دا یو ټرم چې دی دا یو سمپل یو x دی یو دا x دی دا پلس شو دا به 2x شي دا پلس 2 او پلس 9 7 او پلس 9 شي دا ټرم په خپل ځای باندې راللو او دا x پلس 23 به په خپل ځای راشي بیا دې نه زنګ سره دا ټرم چې کم دی په کم کې چې روټ نشته دغه روټ والا ټرم زمونږ د ایکولیټي نه اخوا سایډ ته بوزو نو زموږ سره به راشي چې ماینس انډر د روټ x پلس ماینس 2 انډر د روټ x پلس 2 and to x plus 7 equal to the x plus 23 دی دا به چې 2x اخوا لاړ شي دا به ماینس 2x شي دا به ماینس 9 شي دا چې موږ فردر سمپلیفای کو ماینس 2 انډر د روټ x پلس 2 انډر د روټ x پلس 7 او دا به زموږ سره شي ماینس x او دا 23 ماینس 9 به زموږ سره راشي 14 ماینس x راللو اوس دا فردر موږ دواړه سایډ بیا سکویر واخلو ځکه چې په دې کې فی الحال زموږ سره بیا زموږ سره هغه روټ فارم شته چې دې موږ سکویر بیا فردر واخلو په دې سایډ به هم سکویر واخلو په دې هم دا سکویر دا ټرم چې ټول دي دا ټوله ملټیپلیکیشن کې په دې به هم سکویر شي په دې هم په ماینس 2 چې سکویر شي دا به څنګه سره څه شي پلس 4 شي او په دې ټرم باندې انډر د روټ به هم ختم شي دی نه به هم انډر د روټ ختم شي په دې به سکویر راشي نو دا بیا څنګه سره هغه فارموله ده a minus b whole square نو a square minus 2ab plus b square فارموله مونږ کولا وکړله سمپل به دا 4 د ټول ټرم سره مونږ سکو ملټیپلای کو نو 4x سکویر شي 4 9 36 4 14 56 دا بیا مونږ دا څومره ټرم چې دی دا د ایکولیټي نه دی خو راشي نو 4x سکویر نه دا x سکویر به ماینس شي بیا دا پلس 36 دی دا څنګه سره دا ماینس 28 چې دی خو راشي بیا پلس 28 شي دا پلس 56 دی او دا چې د ایکولیټي نه دی خو راشي ماینس 196 بشي نو څنګه سره چې فردر دا سمپلیفای کو دی نه به 3x سکویر راشي دا چې موږ 8 کو 64 به راشي او دا چې د سبټریکشن وکړو ماینس 140 به راشي بیا د سمپلیفای فیکټرایزیشن کړی دی دا 64x فیکټرایز کړی دی او د فیکټرایزیشن په ځنګ سره د x دو ویلیو راغلی دی او د دې x ویلیو بیا موږ په د اوریجنل کوېسچن کې پټ کوو چې د کم د پاره ځنګ سره ټرو دی او د کم د پاره نه نو x equal to 2 د پاره ټرو دی او د x is equal to minus 70/30 د پاره نه دی ټرو نو دغه سیم پروسیجر بیا موږ په مخه اپلای کوو اوس راځو د دې ایکسرسایز کوېسچنز ته د دې ایکسرسایز کوېسچنز کوم 4 پارټس دي اولنی پارټ څنګه سره کوېسچن نمبر 5 دی په دې کې به موږ څه وکړو سمپل به both sides square کو دا څنګه سره به راشي انډر د روټ x پلس 7 پلس انډر د روټ x پلس 2 equal to under the root 6x plus 13 both sides square کو نو زموږ سره به دا راشي a plus b whole square دا به راشي چې x plus 7 a square plus b square plus 2 into ab کنه نو زموږ سره 2 راللو under the root x plus 7 او under the root x plus 2 equal to دا دین ختم شو نو زنګ سره سمپل 6x plus 13 راللو
د سټپ کې به زموږ سره څه وشي دا به د دې سره ختم شي دا به دې سره ختم شي نو زموږ سره به سمپل راشي چې x plus 7 plus x plus 2 plus 2 او under the root x plus 7 under the root x plus 2 that all terms of multiplication کې دي او equal to 6x plus 13 اوس دا x او دا x چې پلس شي دا به شي 2x دا دواړه چې پلس شي زموږ سره به څه شي دا زموږ سره شي 9 plus 2 او دا نانو ټرم په خپل x plus 7 او x plus 2 equal to 6x plus 13 دا ټرم به زموږ سره د ایکولیټي نه خو اوړي دا به هم د ایکولیټي نه خو ریډیکل والا ټرم به موږ جدا کو دا کم چې ریډیکل والا نه دی او د ایکولیټي نه خو واړو نو 2 into x plus 7 under the root x plus 2 equal to دا به 6x plus 13 minus 2x او minus 9 شي دا یو نه به زموږ سره راشي چې 4x plus 4 او دا به زموږ سره شي چې 2 into x plus 7 او x plus 2 دا چې further موږ نور simplify کوو یو خو دا 2 زموږ سره د خوا denominator ته وتلی شو او before that که تاسو ډایرکټلی وایي چې موږ په سکویر اخلو نو دا هم سکویر کوي دا هم سکویر کوي زموږ سره به راشي چې 4 into x plus 7 x plus 2 equal to دا بیا زموږ سره a square plus b square a plus b whole square فارمولا شوله دا به زموږ سره شي چې 4x square plus 2 into a b plus b square چې موږ further simplify کوو نو زموږ سره به راشي 4 4 16x square دا به زموږ سره راشي 2 4 8 8 4 32 او 4 4 16 دلته کې به راشي چې x plus 7 into x plus دا x plus 7 into x plus 2 دا 4 به موږ سمپل دلته کې ډیویژن ته بوزو او دا دی به ملټیپلیکیشن وکړو زموږ سره به راشي چې x square plus 2x plus 7x او 7 2 14 دا زموږ سره شي چې x square 2x او 7x به plus 9x شي plus 14 د دې نه موږ 4 کامن واخلو دا به زموږ سره شي 4x square plus 4 8 32 8x plus 4 4 16 divided by 4 زموږ سره به د دې نه further simplification چې موږ د دې وکړو را به راشي x square plus 9x plus 14 is equal to 4x square plus 8x plus 4 دا به موږ د equality نه دې خوا ته ورواړو د 4x square نه چې دا یو x square minus نو minus x square بیا به شي plus 8x دا به شي minus 9x او دغه دی plus 4 دا به شي minus 14 equal to 0 دې نه به راشي 3x square minus x او دې نه به minus 10 equal to 0 دا زموږ سره شو quadratic form د دې به بیا factorization simple وکړئ د x به زموږ سره دوه ویلیو راشي نو د x به زموږ سره یو ویلیو راشي minus 5 over 3 او بل ویلیو به زموږ سره راشي 2 بیا به دا دوانه ویلیو تاسو را واخلئ په دې اوریجنل کوېسچن کې به پوټ کړئ چې د کم دپاره ټرو دی او د کم دپاره فالس دی نو ستاسو سره به انسر راشي چې موږ د دې سکویر واخلو نو زموږ سره به راشي چې under the root x under the root 3x plus 1 whole square is equal to under the root 5x plus 1 whole square دا به زموږ سره شي a square plus b square plus 2 into a into b
equal to دا به دې سره ختم شو 5x plus 1 به راشي روټ د دې سره ختم شو x plus دا هم ختم شو 3x plus 1 plus 2 into under the root x under the root 3x plus 1 now multiplication is equal to 5x plus 1 x او 3x به زنګ سره 4x شي plus 1 plus 2 under the root x under the root 3x plus 1 equal to 5x plus 1 اوس کم چې ریډیکل والا ټرمز نه دی اخوا واړو زنګ سره دی خوا پاتې شي چې 2 under the root x into 3x plus 1 5x نه چې 4x minus کو زنګ سره به سمپل x راشي او plus 1 او minus 1 به زنګ سره ختم شي نو سمپل به زنګ سره دسي equation راشي اوس بیا به ریډیکل چې ختمو both side به مونږه سکوير اخلو ریډیکل چې څو پورونګه ختمو نو دغه سمپل سکوير کو به both side دا به زنګ سره چې په دې سکوير راشي دا به 4 شي د دې به روټ ختم شي سمپل x به شي د دې چې روټ ختم شي دا به 3x plus 1 شي equal to x square اوس د دې چې موږ further simplification کو دا was multiplication د 4x چې د 3x سره multiply شي نو 4 3s are 12 x square به راشي او دا به plus 4x او دا minus دې خو راشي minus x square equal to 0 به شي نن سره چې د 12x square نه 1x square minus کو نو زنګ سره به 11x square plus 4x راشي equal to 0 په دې کې چې موږ x common واخلو 11x plus 4 equal to 0 نو د یو x value خو زنګ سره 0 رالاله او د بل x value زنګ سره minus 4 over 11 رالاله نو په دې کې بیا په اوریجنل کوېشن کې د دې پوټینګ وکړو او سمپلیفای وکړو وګورو چې د x کم value زنګ سره true ده او کم یو نه ده true x equal to 0 د پر زنګ سره د دې value true ده او د بل نه ده true next question go next question number 7 day question number 7 کې هم same دغه steps apply کو both side بس کو square اخلو both side square واخلو څنګه سره به یو under the root ختم شي دا به زموږ سره شي a square a minus b whole square دی دا به زموږ سره راشي a square plus b square or minus 2 into a into b x plus 21 او دا به د دې سره روټ ختم شو x plus 5 براکي equal to x plus 5 دا به هم د سره ختم شي دا به هم ختم شي نو سره راشي چې 6x plus 4 plus x plus 1 is minus 2 into 6x plus 4 او x plus 21 equal to x plus 5 6x او دا به سره شي 7x 4 او 1 به شي plus 5 minus 2 under the root 6x plus 4 under the root x plus 21 equal to x plus 5 دا ټرم موږ به اخوا واړو نو زموږ سره بدلته کې پاتې شي چې 2 6x plus 4 into x plus 21 equal to دا سه x minus 7 minus 6x به شي او 5 او 5 به ختم شي زموږ سره اوس بیا موږ په دې دوانو سایډ باندې څه واخلو سکویر واخلو په دې باندې چې موږ فردر سکویر واخلو نن سره به دا پلس 4 شي دا به انډر د روټ و ختم شي دینه به سمپل 6x plus 4 راشي او دینه به راشي x plus 21 او خو به زنګ سره رالی 6x دا 36x square
بس دا فردر مونږه سمپلیفای کو د دې ملټیپلیکیشن به وکړو او زموږ سره به د x 2 ویلیو راشي د x چې کوم 2 ویلیو راغلي دي زموږ سره د یو x ویلیو د -14 اوور 3 د بل x ویلیو زموږ سره راغلی 4 او فردر به موږ چک کو پروسیجر زموږ سره دغه سیم دی. نیکسټ کوېسچن